جوړه کیه د دغه لارې د بندیدو په اړه د خوست ولایت امنیه قمندان ملپسول فیض الله غیرت وویل چې د خوست ښار په سویل لویدیځه برخه کې د کار او ټولنیزو چارو ریاست تر څنګ لاره له څه مودې راهیسې د امنیتي ملحوظاتو له امله بنده شوې وه، خو ډېر ژر به دغه لاره د ملکي خلکو د وسایطو پر وړاندې پرانیستل شي. او وروستی رپورټ مو دا چې د هېواد د جنوب ختیځ زون په کچه د ځوانانو د پراختیایي او ورزشکارانو سازمان د مشر محمد یونس آهنګر په نوښت د خوست ولایت د امنیه قمندنۍ مخې ته د استقلال په پارک کې غونډه ترسره شوه. د غونډې موخه دا وه چې له یوې خوا یې له مخې د پولیسو په لیکو کې د بېلابېلو ورزشونو لوبغاړو ته د اړوندو لوبو توکي او لباسونه ورکړل شي او بل پلوه ځوانان وهڅول شي چې د ناوړه کارونو پر ځای د ورزشونو لاره خپله کړي. په هغه غونډه کې چې د هېواد د جنوب ختیځ زون د ځوانانو د پراختیایي او ورزشکارانو سازمان لخوا جوړه شوې وه، د یاد شوي سازمان پر مشر محمد یونس آهنګر او غړو برسیره د خوست امنیه قمندان مل پسوال فیض الله غیرت د امنیه قمندانې یو شمېر افسارانو او روڼو اندو برخه اخیستې وه. په سر کې د قرآن اعظم شان څو مبارک آیاتونه تلاوت شول، ورپسې د خوست ولایت امنیه قمندان مل پاسوال فیض الله غیرت د یاد شوي سازمان مشر ښاغلي آهنګر او نور په خپل وار سره خبرې وکړې. امنیه قمندان په خپلو خبرو کې د دغه سازمان له فعالیتونو څخه خوښي څرګنده کړه او دا یې د ولس او پولیسو ترمنځ د اړیکو د ټینګښت نشئ توکو پر وړاندې مبارزې سلیم چپریاد در رامنځته کولو او نور مثبتو کړنو په برخه کې ستر نوښت وباله چې د یاد شوي سازمان لخوا یې په اړه فعالیتونه ترسره کیږي. منځ ګډ تفاهم سره دغه ټیمونه ایجادیږي یا جوړیږي، نو ځوانان دې ته هڅوي چې دوی سپور ته مخه کړي. او بله مهمه موضوع دغه ده چې د خلکو او د پولیسو ترمنځ نږدېوالی ښیي او دابا دغه بابا نور هم پیورتیا او پراختیا ورکو. ورپسې ښاغلي آهنګر خبرې وکړې او وویل چې په هېواد کې د جنوب ختیځ زون په کچه د ځوانانو د پراختیایي او ورزشکارانو سازمان لخوا د پولیسو او عام ولس ترمنځ د اړیکو جوړونې د مخدره توکو پر وړاندې د مبارزې او دې ته ورته فعالیتونه ترسره کیږي، تر څو له دې لارې سلیم چپریا رامنځته او له مخې یې د هېواد ناخوالو مخه ونیول شي چې ښایي د ناسم چپریال په درشل کې ځوانان ورسره مخ شي. د ورزش او ځوانانو پرمختیایي سازمان لخوا دغه پروګرام په لاره چوه شوی و چې دغه د وزارت داخلې د ریاست مرحومې د ریاست کوشنا سره دغه پروګرام ترسره کړی و چې د ولس او د پولیسو ترمنځ هماهنګي ده، یووالی ده، د پولیسو سره همکاري ده، د مشروطیت پر ضد مبارزه ده، تر څنګ به هغه پولیس چې د عوام سره لیواله لري د هغې په منځ کې به نږدېواله بدل شي. یو تن ورزشکار پولیس چې دغه سازمان لخوا ورزش لیکو ته داخل او زیاته مینه ورسره لري وویل چې پولیس د هر چا لپاره ډیر اړین او ګټور دی. په تیره د پولیسو لپاره ځکه ګټور دی چې همیشه د هیواد او هیوادوالو د ساتنې په خدمت کې وي او له دښمن سره په مستقیم سنګر کې دي. له دې امله پولیسو ته پکار دی چې د خپلې خوښې ورزش ترسره کړي تر څو همیشه فعال او تندرست وي. او دا کومه نمایشونه که مونږ ورکوو، کومه سپورټ که مونږ کوو، دا ډېر ګټور شی ده. بالخصوص نظامي ته باید یو نظامیګر، باید یو پولیس، باید یو افسر، باید یو سرباز، باید یو ساتلمان مکمله ټولو ورزشکار وي، چونکه په خارج ملکو کې که چېرته ورزشکار څوک نه وي هغه اوس بیخي نظامي بخش ته بیخي پرېږدي نه. او مونږ الحمدلله ډېر زمونږ سربازان ساتلمانان ټولو افسران وي زمونږ ټولو ورزش شروع کړې ده. او د دوی نه زه غواړم کې نوره کوم کسانو کې پاتې ده د ټولو ورزش وکړي، تر څو که چېرته مونږ ښه ورزشکار شو مونږ مجرمینو سره مونږ په عین وخت په عین زمان کې مونږ کولی شو که د مجرمینو مخنیوی وکړو او مجرمینو د قانون منګولو ته وسپارو. د دغې غونډې په درشل کې د ورزشکارانو لخوا نمایشي حرکتونه ترسره شول او ورپسې د هغې لوبډلو ورزشکارانو ته چې د پولیسو په لیکو کې د یاد شوي سازمان په هڅو د کرکټ، والیبال، فوټبال او نور برخو کې جوړې شوې دي د لوبې له څرنګوالي سره سم لباسونه او نور اړوندې توکي ورکړل شول. دغه توکي ورزش او ځوانانو د پراختیایي سازمان لخوا دوی ته چمتو کړل شوي وو تر څو له دې لارې د پولیسو په لیکو کې ځوانان بېلابېلو لوبو ته راجلب کړي. درنو لیدونکو دا اوس زموږ د دې ساعت خبرونه لمالتیا مو ډېره مننه.